بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګران ملازم تاسو قربان یم سبحان تاسو ګورئ چمکني ټي وي ناس ته تنظیم چمکني مرګرو سره او چې پکې دلته کې موجود دی تنظیم چمکني چیرمن صدر صاحب وایس پریزیډنټ او د تنظیم بانی او نو د تنظیم ملګری د دې د رستو کلونو پشان د کال هم رمضان پیکیج فوډ پیکیج تقسیم شو او پاغي په حواله باندې به د مرګلو سره خبرې اترې کو نو رومبه به خبرې کو د تنظیم چمکني چیرمن تاجدار خان سره هغه څه تاثرات. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام نعمت سبحان بھائی. تاجدار بھائی د تنظیم چمکني رمضان فوډ پیکیجز تقسیم شول څه به ول غوړي دی حق لکه ډومبه خو تاسو شکریا دا کوم چې په دې روزې په هغه کې په دې لیټ ټایم کې تاسو مونږ لراغلی او ټایم هم راکړلو دا سیده نعمت سبحان بھائی چې نور کالونو غونته 13 کال نه مونږه د تنظیم چمکني په وساتت سره مونږه د رمضان پیکیج د اکټیویټي مونږ کو خو دیزل چې کې د ملک حالات ډیر زیات خراب دي معاشي لحاظ سره نو دغه په دغه باندې هغه شانتي خو مونږ لکه د ډونرز د سایډ نه دغه کم راغلو چې نور کالونو په نسبت باندې او خو بیا مونږ د خپل وس مطابق زمونږ چې کم ټیم دی زمونږ مرګري دي د تنظیم چمکني هغه ټول خپل ډیر همت وکړو او کافي حد پورې مونږ خپل ډونیشن کلیکټ کړ او مونږ خلکو ته کورونو ته د پیکیجز ورور رسول او مونږ د خپل ډونرز هم ډیر شکریا ادا کوو کاغذ سوکنو خلکي کده بهر خلک وی پکې کده د کلی خلک د کلی نه بهر اوسېږي او مونږ ته ډونیشنز را لګولې دي الله پاک ته ولادي اجر ورکي او مونږ غي نه بیا امید ساتو چې آینده لپاره به مونږ سره خپل سایډ نه پوره مرسته کوي او مونږ یو ځل شکریا ادا کوو بیا چې د دې الله پاک ډیر عزت وکړي چې په مونږ باندې د اعتبار کو په تنظیم چمکني باندې او زمونږ په وساست سره چې د خپل امداد چې د مونږ ته ورسولو مونږ چې د کم مونږ ته د ډونرز کم امداد کړي دی هغه ثواب خو به الله پاک ماغي ته ورکي او الله دې دغه ثواب ته ورسي. مونږ صرف د ثواب په نیت باندې د خپل یو منډه کړي دا چې الله پاک ته په دې ثواب کې مونږ هم شامل کی چې زمونږ د کم منډه ترړه د خدای پاک ته د خپل درگاه کې قبول او منزور کی. مونږ سره موجود دی سید وقار احمد شاه صاحب چې د تنظیم چمکني صدر دی هغه نو د دې کم اکټیویټي چې شو هغه اپډیټس پته والو وقار احمد شاه به اداره ته چې څومره پیکیجز مجموعي تور باندې تاسو تقسیم کړئ شي او کوم علاقو کې سو کنو تاسو تقسیم کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاجدار خان خبر وکړه چې موږ ته کوم ډونرز د دې باره کې کوم ډونیشن را لګلې دي د فوډ اکټیویټیز لپاره موږ د غړي رضایت شکریا ادا کوو. نورې کومې خبرې خو چې وی هغه چیرمن صاحب وکړلې موږ ته تقریبا ټوټل فند چې کم دی هغه 12,69,600 روپۍ جمع شوی او چې په هغې باندې موږ 352 پیکیجز جوړ کړل او هغه موږ د سوکنو چې کومې محلي دي د خپل وس مطابق موږ مکمل کوشش کړی دی چې دا خپل حقدار ته ورسي او دې کې د یو کس یا د یو فرد واحد عمل دخل نه دی دا زموږ مکمل کمیټي دا کابینه دا مکمل ټیم دی د تنظیم هغه د دې سکروټنی کوي هغه د کوم مستحقین دي دا غي یو ډیټا کلیکټ شوی دا او دا غي مطابق باندې په کوم محلو کې چې څومره زمونږ وسو کوم رسیدې شو ډیر بداسي خلک چې موږ د پاتې شي وي خو چې زمونږ چې کوم لیمیټډ ریسورسز دي دا غي مطابق موږ خپل پوره کوشش کړی دی چې دغه 352 پیکیجز په دغه پیسو باندې کم جوړېدل هغه موږ خپل مستحقینو ته تقریبا هر محلې ته د سوکنو رسولې دي. ډیر مننه شکریا جی. دا تنظیم چمکني وایس پریزیډنټ ملک صاحب ناشته ملک صاحب درته وی چې تاسو د دې دغه کم پیکیجز تقسیمولو طریقې کار سو څه طریقې سره تاسو تقسیم کړل؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه پهلا نعمت سبحان بھائی او چمکني ټي وي تاسو شکریا. څنګه چې پهلا ویډیو مونږ شیر کړی و او هغه کې ما میسج ریکارډ کړو الحمدلله ټولو نه اول خو زه چمکنو نه بار چې څومره ډونرز دي دا غوي شکریا ادا کوم. څنګه چې مونږ په پهلا ویډیو کې ویلو چې مونږ یو کمیټي ده او باقاعده چې چمکنو کې څومره محلي دي الحمدلله مونږ یو محلم نه د پرې ټولو نه مونږ ډیټا کولیکټ کړی ده هغه کې یتیمانان کونډې او معذور افراد او چې کم داسې بیماران دي یا کار روزګار نو مستحقین دا غي باقاعده مونږ سکروټنی کړی ده
او د هغې مطابق چې څنګه زمونږ چیرمین صاحب او صدر صاحب ډیټیل شیر کړل نو الحمدلله مونږ د سوکنو هر یو محلې ته د شپې 11 بجې په تیاره کې مونږ مستحقین ته د راشن پیکیجز رسولی دي او نم پکچر ویسي دي نم ویډیو جوړه کړې ده او ډېر په منظم طریقه باندې موږ د راشن پیکیجز ډسټریبیوټ کړي دي. ملک صاحب بای تاسو ډیره مننه شکریه دي د تنظیم باندې فضل من الله بای هم موجود دی هغې سره د دې کوم اکټیویټي د دې باره کې یو څه خبرې کوم سر کوم چې دا اکټیویټي ستاسو شوه څه به ویل غواړي دې باره کې بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول خو زه د دې خپل ټیم او د هغه خلکو چې کوم خلکو په مونږ ټرسټ کړی دی هغې ډېر شکریه دا کومه خاص کر کې دې ځل زمونږ لکه د اکټیویټي کولو هغسې اراده نه وه مونږ ته خپل هم حالات معلوم و چې لکه ډېر خل دي چې هغې خپل هم کارونه مارونه سفر شوي دي خو زمونږ چونکې تاجدار اجمل خان صاحب چې دی چې نوی چیرمین سلیکټ شو نو هغوی او د ټیم نورو ممبرانو وقار صاحب او ملک سهیل ګل صاحب تا نور چې کوم ملګري دوی په دې څیز باندې زور ورکولو چې پروګرام خامخا کوو ولې چې که یو دوه دریو کسانو ته هم زموږ د لاسه څه فایده ورسېږي نو د ثواب خبره هم ده زموږ صرف ایفرټ دی باقي دا ټول هر څه چې دي د الله تعالی اړخ نه بس خلکو له خدای پاک د همت ورکړي ورسره دې بیا هم ورکړي چې لکه زموږ د دې غریبو خلکو خیال ساتي نو په ښه طریقې سره دی منیج کو او دې ځل زه دا وایم چې لکه زما دوی سره انوالومنټ ډېر کم نه کم خو دا ټیم دی او انشاءالله دا ټیم به نور ټیم تیاروي او دوی د کار هم وپېژندو دا طریقه کار باندې هم پوه شو او دې کې لکه دا اوس په یو کس باندې ډیپینډنټ نه دی لکه که فرض که زه نه یم یا تاجدار به نه دی یا وقار صاحب دې کې سبا ني نو زموږ امید او تمه دا ده چې دا ینګسټر چې کوم مونږ سره ولاړ دي دی او دا نور داسې چې څونه موږ سره ملګرو د دی خو زه ډېر سپیشل شکریه ادا کوم چې هغوی به د شپې هلته راتلل دا پیکینګ یې کولو دا بورۍ کوزولې راخېجولې دا بیا یو کور ته رسولې نو موږ خو ډسټریبیوشن هم دې ځل د شپې نو دی به ایټ ټایم تراونه پس 10 بجې به راغل یا 9:30 بجې او بیا به د شپې 2-3 بجو پورې نو لکه د هغې ډسټریبیوشن کولو او ډېر ښه په منظم انداز او لکه موږ د دې شي هم ډېر خاصیت اتلی دی چې لکه د چا عزت نفس مجروح نشي او موږ دا کوشش کړی چې دې ځل پکې هغه ضرورتمند خلک چې سفید پوشه دي لکه که د دې کونډو یتیمانانو علاوه موږ چاله پیکیج ورکړی نو هغه داسې دي چې اغوستو والا نه دي او زموږ ته چې کوم ډونرز دي هغوی هم دا میسیج راکوي چې کوشش وکړئ چې ضرورتمند خلکو ته ورسیږي بعضې خلک مطلب زه دا نه وایم چې لکه ښه خبره نه هغوی ته هم ضرورت وي خو هغه یو کور لمځي بل کور لمځي او هر چا نه دغه کوي خو هغې کې بیا هغه چې کوم سفید پوشه یا پاتې شي نو دې ځل دا پروګرام دی الله په فضل سره زه د دې ټول ټیم د دوی هم شکریه ادا کوم چې ډېر منوان سره لکه مطلب ریټن ډاکومنټیشن سره د پیسو د سامان د هر یو څیز ښه تفصیل ساتلی دی خواري کړې ده او الله تعالی دې دوی له دې اجر ورکړي او زه ونس اګین د کلي د مشرانو او چې کوم هغه خلک چې موږ سره سپورټ کوي هغوی بیا شکریه ادا کوم او په دې خبره باندې خو موږ سپیشلی ډېر خوشحاله یو بلکې دا زموږ د ویژن هغه ریپلیکیشن دی هغه مخکې خورېږي چې لکه مخکې به تنظیمي چمکنې دا اکټیویټیز د ټول کلي په سطح کولې اوس د الله فضل سوشل ورک چې کوم ټیم دی او چمکني ویلفیر کمیټي ده هغه هم دا ایفرټس کوي او داسې به انشاءالله نورې کمیټیانې او نور تنظیمونه هم راځي او دا میسیج به یوازې سوکنو کې نه خوش علاقو کې هم دغه ترتیب چلیږي نو دا ډېر خوشاین خبره ده او ستاسو هم ډېره مننه چې لکه زمونږ دا پروګرام چې دی څنګه لکه اوس دا مونږ شروع کې یو دی میسیج اچولی بیا درمیان کې چې کوم اکټیویټیز روانو او دا فاینل کلوزینګ دی خو هغې نه علاوه هم زمونږ دا ټیم اویلیبل دی لکه که فرض که بعضې خل داسې چې هغوی خپل زکات لکه په آخر ټایم کې یا د هغوی ټایم نه پوره یا نورو خلکو نور تاریخونه مقرر کړي نو بېشکه په دې ټیم باندې ټرسټ کولی شي د دې یو کس ته هم چې دغه د هغوی دغه ورسي زکات نو دی باقاعده ځکه چې موږ سره لیسټونه دي او موږ پرایورټیز ساتلي وو خو لکه بعضې سونه پرایورټیز کې رانغل نو موږ هغوی هېر کړي نه دي خو لکه بس هر یو سړی د خپل وس مطابق دغه دی
نو تاسو ډیره مهرباني ثانک یو ویری مهرباني جی شکریہ مینوالو د تنظیم چمکني دا کم مشرانو چې ما سره خبرې اترې وکړې د وینا مقصد او چې مونږ ان شاء الله که خیری په مستقبل کې هم دا شان خپل کم اکټیویټیز چې دا بجاری ساتو او د کلی د غریبانو او مسکینانو هم دا شان د ادرسي وکړو ډونرز چې کم دیته دغه ورکوي ډونیشن ورکوي نو دا به د غریبانو ته داسې رسي چې یو لاس د بل لاس نه خبر نشي په دې خبر تاسو نه اجازه غواړم د الله پامان